السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو زده کړیالانو سلامونه او احترامات مو ومنئ. د فزیک لسم درس ته مو هرکلی کوم. په دې درس کې موږ تاسو د تیر درس یو مثال باندې کار کوو، بیا مومنټ باندې غږیږو. تیر درس کې موږ تاسو د قوو د محصلې یا د ریزلټ د پیدا کولو په هکله وغږېدلو او دوه طریقې مو لوستلې چې یو هندسي او بل الجبري طریقه وه. یو مثال موږ دلته لرو، اف یو مساوي کېږي 15 نیوټنه او اف دوه مساوي کېږي 10 نیوټنه. دوه قوو محصله پیدا کړئ. په داسې حال کې چې قوې مختلف الجهته وي، قوې هم جهته وي، قوې یو پر بل باندې عمود وي، قوې د 15 درجې زاویې لاندې یو پر بل باندې عمل وکړو. د دې ریزلټ د پیدا کولو لپاره موږ سره اف یو 15 نیوټنه شو، اف دوه 10 نیوټنه شو. نو دا څلور آپشن موږ ته راکړي دي. په دې آپشن کې قوې چې کله مختلف الجهته وي نو الفا یا تیتا موږ سره 180 درجې ده، او په دې آپشن کې قوې هم جهته وي. کله چې قوې هم جهته وي نو تیتا موږ سره 0 درجې ده. په دې آپشن کې یو پر بل باندې عمود دي. کله چې عمود وي نو تیتا موږ سره 90 درجې ده. دلته زاویه 50 درجې ده. اول برخې ته راځو. کله چې مختلف الجهته وي، کله چې مختلف الجهته وي، مختلف الجهت دپاره فورمول زمونږ اف یو منفي اف دوه دی. اف یو 10 نیوټنه دی، اف یو 15 نیوټنه دی، اف دوه 10 نیوټنه دی. 15 منفي 10 نیوټن مساوي کېږي منفي 15 نیوټنه. دلته منفي په دې معنا دی چې د ریزلټ قوې یا د نتیجوي قوې ډایرکشن چې ده اف دوه په ډایرکشن باندې دی، یعنې په چپ طرف باندې دی. چې کله مطلقه قیمت ونیسو مقدار په لاس باندې راکوي چې 15 نیوټنه ریزلټ دی. کله چې زاویه 0 درجې وي یعنی هم جهته وي قوې، هغې لپاره فورمول موږ سره اف یو جمع اف دوه دی. 15 نیوټن جمع 10 نیوټنه نو 15 نیوټنه شو. او چې کله تیتا 90 درجې وي، 90 درجې لپاره د فیثاغورس د قضیې څخه په استفادې اف یو مربع جمع اف دوه مربع د جذر لاندې دی. اف یو موږ سره 15 نیوټنه دی، 15 نیوټنه البته دا کل مربع دی، او بیا 10 نیوټنه کل مربع. 15 نیوټنه 15 چې مربع کو 25 نیوټن مربع په خپل او 10 مربع کو 100 125 نیوټن مربع د جذر نه وباسو. نیوټن مربع چې د جذر نه وباسو نیوټن 125 چې جذر نه وباسو 11.13 کېږي، 1 کېږي. دا موږ سره په هغه صورت کې ریزلټ دی چې زاویه 90 درجې. توجه غواړم چې د قوو مقدار په ټولو حالتونو کې یو شی ده، 15 نیوټن او 10 نیوټنه. کله چې هم جهته وي په دې صورت کې د قوو ساده جمع ده 15 نیوټنه، مخالف الجهته وي 10 نیوټن یو بل سره خنثی کوي 15 نیوټنه پاتې کېږي. کله چې زاویه 90 درجې وي، 90 درجو کې ریزلټ چې ده 11.18 نیوټنه دی. او کله چې 70 درجې وي ریزلټ، نو دې لپاره ریزلټ مساوي کېږي عمومي فورمول د اف یو مربع. اف یو موږ سره 15 دی نیوټنه دی، 15 نیوټنه مربع جمع اف دوه مربع. اف دوه موږ سره 10 دی، 10 نیوټن کل مربع. او 2 اف یو 2 ضرب 15 نیوټنه اف دوه 10 نیوټنه کوساین د 70 درجو سره. نو دا چې موږ کله ساده کو نو په مجموعي ډول 15 دا راځي 100 دا راځي 125 او 2 ضرب 15 10 ضرب 10 100 راځي، او بیا کوساین د 70 وضع کو او دا ټول په مجموع کې چې یو بل سره جمع کو 115 جوړیږي نیوټن مربع. او دا چې جذر نه وباسو 10.2 نیوټنه کېږي. ته یوې خبرې ته مو توجه غواړم، څومره چې زاویه وړوکی کېږي. کله چې موږ سره زاویه 0 درجې ده، ریزلټ 15 دی. 0 نه زاویه به دوم درجه کې غټه زاویه موږ سره 50 درجې ده. د 70 درجو ریزلټ چې ده 14 دی. 0 نه زاویه غټه شوې ده نو ریزلټ کم شوی ده. کله چې زاویه بیا موږ سره 50 هم غټېږي 90 کېږي نو ریزلټ نور هم کمیږي 11 ته. او کله چې زاویه 180 ته بیخي غټه شوه نو ریزلټ 50 ته راښکته شو. هدف دا دی څومره چې زاویه وړوکی کېږي په 0 کې ریزلټ میکسیموم تر ټولو لوړ قیمت لري، او 0 نه چې څومره زاویه غټېږي تر 180 پورې ریزلټ چې ده کمیږي، ریزلټ موږ سره کمیږي. راځو مومنټ ته. مومنټ ویل کېږي د قوې دوراني تاثیر. د قوې د اغیزو څخه یو هم د مومنټ تولیدول دي، معنا دا چې د دوران تولیدول دي. کله چې یوه قوه په دوران محور لرونکې جسم باندې، هغه جسم چې کولی شي د یو محور په چاپیره وڅرخیږي، په هغې باندې عمل وکړي، نو دغه جسم په دوران باندې راځي. د دې قوې په اثر باندې دوران رامنځته کېدلو ته مومنټ ویل کېږي. یا د قوې مومنټ د قوې په بازو کې د قوې حاصلې ضرب څخه عبارت دی.
قوه ضرب د بازو اف ضرب ډي عبارت دی له مومنټ څخه. او مومنټ چې دی یو وکتوري کمیت دی ځکه د په مشخص کولو کې لوری هم اهمیت لري. نو د مومنټ په ساختمان کې موږ وکتلو چې قوه او ډي د قوې بازو شامله ده. نو د اف واحد موږ سره چې ده د سی جی اس په سیستم کې د قوې واحد ډاین او د فاصلې واحد موږ سره سانتي متر دی. ډاین ضرب سانتي متر عبارت دی له د مومنټ له واحد څخه د سی جی اس په سیستم کې. او د ام کا اس په سیستم کې نیوټن ضرب متر د مومنټ واحد. البته باید یادونه وکم چې نیوټن ضرب متر ته موږ جول نه شو ویلی. جول چې د انرژي او د کار واحد دی هغه نیوټن ضرب متر دی. او دې ته جول نه شو ویلی او دې ته ارګ نه شو ویلی. بیا وروسته د کار په برخه کې وایو چې ولې ورته نه شو ویلی، همالته ورپسې بحث کوو. بل مومنټ د تولید لپاره کله چې قوې واردېږي د قوو ډایرکشن مهم دی. کله چې قوه موږ سره د ساعت د عقربې د ستنې په مطابق لوري باندې وارد شي، یعنی کلاک وایز وارد شي. کلاک وایز چې دا موږ سره نیګیټیو دی. موږ دغه د دوران محور په نظر کې نیسو. د دوران محور څخه چپ طرف ته کلاک وایز، پورته طرف چپ خوا ته پورته ډایرکشن چې دا کلاک وایز دی. یا دغلته کومه قوه وارده شي ښکته طرف باندې د محور نه ښي طرف ته، دا هم کلاک وایز راځي، نیګیټیو په نظر کې موږ نیسو. او هغه قوه چې انټي کلاک وایز وي د ساعت د عقربې د حرکت په مخالف طرف باندې کومه قوه وارده شوې وي د مومنټ چې دا موږ سره منفي په نظر کې نیول کېږي. نو دغه انټي کلاک وایز ده د ساعت د ستنې د حرکت په مخالف لوري باندې دی. نو دغه قوه چې کوم مومنټ تولیدوي هغه مومنټ مونږ منفي په نظر کې نیسو. البته مومنټ چې دا مونږ سره په ایکولیبریوم کې یا تعادل کې ډیر مهم رول لري، چې د تعادل په مشخص کولو کې مومنټ مونږ سره مهم دی. نو یو جسم هغه وخت تعادل په حالت کې دی چې نوموړی جسم باندې د وارده قوو مومنټونو مجموعه له صفر سره مساوي وي. د ایکولیبریوم یا د تعادل دوه شرطونه دي. یو اساسي شرط هم دا دی چې په جسم باندې باید د وارد شوی مومنټونو مجموعه مساوي له صفر سره وي. د تعادل د موقعیت ښي طرف او د چپ طرف مومنټونه یو له بل سره څنګه شي مساوي شي. لکه په دې شکل کې موږ دوه مومنټونه وینو. یو چې دا د اف یو په واسطه مومنټ رامنځته کېږي چې اف یو ضرب ډي یو د بازو دی، او بل ام دوه د اف دوه قوې په واسطه رامنځته کېږي چې اف دوه ضرب ډي دوه د بازو دی. البته بازو چې دی د قوې د تاثیر ټکي او د دوران د محور یا د دوران د نقطې ترمنځ فاصلې ته بازو ویل کېږي. لکه په دې شکل کې چې تاسو وینئ د قوې د تاثیر ټکي او د قوې د تاثیر ټکي او د دوران نقطې ترمنځ فاصله دلته ډي یو دی، دې ته موږ بازو وایو. د مومنټ د شرایطو په نظر کې نیولو سره کله چې دا سیستم په تعادل کې وي نو باید دواړه مومنټونه د مساوات ښي طرف د دوران د محور ښي طرف ته او چپ طرف ته کوم مومنټونه چې دي دا باید یو له بل سره مساوي وي. یعنی ام یو مساوي کېږي له ام دوه سره. ام یو په ځای موږ اف یو ضرب ډي یو لیکو، ام دوه په ځای اف دوه ضرب ډي دوه لیکو. راځو په دې کې یو مثال باندې کار کوو. د شکل ته ګورو. په شکل کې موږ سره دوه قوې دي. دا قوې موږ ته راکړي دي. اف یو قوه موږ سره 10 نیوټنه دی دغه قوه، او اف دوه قوه موږ سره 15 نیوټنه دی. په داسې حال کې چې ډي یو موږ سره دغه فاصله معلومه ده 2 متره دی، نو ډي دوه به څومره وي؟ د ډي دوه د معلومولو دپاره د مومنټ د تعادل د شرط په نظر کې نیولو سره لیکو چې ام یو مساوي کېږي ام دوه سره. ام یو په ځای اف یو ضرب ډي یو لیکو، او د ام دوه په ځای اف دوه ضرب ډي دوه لیکو. په دې کې مجهول موږ سره ډي دوه دی. د ډي دوه د پیدا کولو دپاره لومړی همدارنګه د اف یو قیمت 10 نیوټن او د ډي یو قیمت 2 متره، د اف دوه قیمت 15 نیوټنه او د ډي دوه قیمت نامعلومه دی. د ډي دوه د پیدا کولو دپاره د مساوات دواړه خواوې د ډي دوه په زیري 15 نیوټنه باندې ویشو. نو ډي دوه به مساوي شي له د مساوات هغه طرف 10 نیوټنه ضرب 2 نیوټن په خپله لیکو تقسیم د ډي دوه ضرب 15 نیوټنه باندې. نو 10 ضرب 2 موږ سره 20 راځي. 20 له 15 سره موږ اختصار وو. ډي دوه مساوي کېږي 10 نیوټنه ضرب 2 متره. نو اختصار 3 په 5 کې 15، 2 په 5 کې 2 ضرب 2 4 نیوټن له نیوټن سره ځي، او په مخرج کې 3 پاتې کېږي 4 په 3،
او متر په خپله پاتې کېږي. دا چې موږ سره D2 نامعلوم او D2 موږ سره فاصله ده، د فاصلې واحد متر دی، نو موږ سره لاسته راغی چې 4/3 متره.